बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कतुन को स्तासु टोलो सहर पखैर और तासु गोरे प्रोग्राम हर सहर नवे सहर जे मुस्का साफी ते जुमे बाबरकत उरस दे नहुम दाहिला दे चतासु टोल तोबा और बासे और मुंजुन अदा के नफलो नौ के और मुंगा खाम खा लाजमी याद साते कतुन को तासरा वाले चु जुमा उरस दे नयकुल शान किस्सा तासर शरीकुल वाड़म اول شو دې چې د محمد صلی الله علیه وسلم په وخت زمانه کې چې دی یو زموږ صحابه کرام چې عبد الله بن ام مکتوم هغه نابینا صحابه او هغه همیشه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تعلیمات او درس اغستو د لپاره براتلو نو اول شو دې چې په روایت کې راغلي دی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د قریش اشرافیانو سره خبرې کول او ته د اسلام تبلیغ ورکول نو دې وخت کې عبد الله بن ام مکتوم چې سوالونه وکولونه نو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خیال او پام او طرف ته تل نو او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ول چغړ ډیر ذات پښتنه کول نو ناګوار شان محسوس کو او په هم دې وخت کې الله سبحانه و تعالی چې سوره ابس نازل کړل دې سوره کې چې تاسو کده دې تفسیر وې د ترجمه وای نو ټول هم دې کسانو باره کې ویل شوی دی چې هغه کې دې شي چې مطلب دغه تاسو چې ترجمه ول ولې نو هغه کې محمد صلی الله علیه وسلم ته خاص اشاره ورکول شوی دی او همدا و چې محمد صلی الله علیه وسلم سوره نه بعد چې د دې کس ډیر زیات خیال ساتل او همیشه چې دا کله راتل نو دې ته ډیر زیات سپیشل هرکلې کول او ویل شوی دی چې غزوه احد کې دې ته ډیر خاص مقام ورکړیو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې دا صحابه خپل نائب ګرځولې نو که موږ دا وګورو موږ الحمدلله مسلمانان یو او د اسلام تعلیمات درسونه ته وګورو نو اسلام داسې واحد مذهب دی چې هغه کې هر څه لپاره توجه خاص ورکول شوی دی او سپیشلی دا کسان چې دی کومګه د دې کسان خبر وکړو ورته چې سپیشل پرسن ویل کیږي یا خصوصي کسان ورته ویل کیږي نو دوی ته ډیر زیات خاص پاملرنه شوی دی او دغه بنیادی حقوق چې دی هغه د اسلام تعلیمات کې راغلي دي نو موږ مسلمانان یو پکار یو چې موږ خپل اسلام درسونه ته وګورو او هغه مطابق چې دوی کسانو سره مرسته وکړو ولې چې نن سبا کومګه وګورو که بغیر د دې حالت نور نور کله چې موږ وګورو دی کسان چې دی ډېر زیات ستونزو سره مخ دي کار نشي کولی مشکلات دی ور سره نو په دې ورځو کې پکار دی چې موږ دغه اوګه جوړ شو دغه لاس واخلو او د نننۍ سیګمنټ کوم خبرو وکړو دا رپورټ چې دی هغه هم دی پاړه دی زموږ د سینیئر رپورټر خیال هم دی پاړه شوی دی چې دی کسان به څنګه کوي آیا حکومت دوی ته څه اقدامات کړی دی کوم احساس پروګرام چې خلکو غریبانو لپاره جوړ شوی دی نو دوی کسانو لپاره هغه کې څه نه څه شته یا نشته راځي چې دا رپورټ وګورو هغه بعد په دې باندې تبصره کوو پختونخوا خصوصی خلکو حکومت نه مطالبه کړی دا چې احساس کفالت پروګرام کې د هغوی شامل کړی شي هغوی د حکومت نه غوښتنه کړی چې خصوصی خلک د وړاندې نه روزګار نشه کولی ولې د کورونا وایرس لاکډاون له وجې د هغوی مشکلاتو کې اضافه شوی لہذا حکومت ته پکار ده چې په دې سخت وخت کې د غریبو خلکو په شان د خصوصی خلکو هم مالی مرسته وکړي اوس تاسې یو حالت راغلی چې ټول خلکو ته د راشن ضرورت دی او د مالی امداد هم ضرورت دی خو کومګ وګورو نه دا بین الاقوامی ادارې د صحت یعنی ڈبلیو ایچ او مطابق په ټوله دنیا کې د ټولو نه زیات غریب ترین خلک چې کوم دي نو هغه خلک دي چې هغه معذورتیا سره مخ دي سنا سره معذورتیا هغوی لري نو هغوی دا سروې کړی دی چې په ټوله دنیا کې د ټولو نه معذوره خلک یا غریبانان خلک چې کوم دي هغه دا معذوره خلک دي دی وجنه زما دا درخواست دی حکومت پاکستان ته خاص کر وزیر اعظم صاحب ته چې احساس کوم پروګرام دی هغه کې لري هغه تنانو ترونو خويند وتا یا چې کم کبوډا غانم دی هغه تنانو ترې ترجیح ورکی چې کم مازورتي اثر مخ دی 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 کرونا وایرس د وجه نه هغه نه زیات افراد به مازوري مازور افراد هم د دې متاثر شوی دی ولې چې مازور افراد خو ډیر مشکل اسا کور نه باروزی او خپل ګټه کوي او سب کوم نه چیز کم کئی آغی دم دیر مشکلات کی دی بلخوا خصوصی زنانه داوائی چه حکومت تا دا هم ند معلومات چه ملک سمر خصوصی خلق دی او حکومت دی دوی تا خصوصی ریلیف ورکڑی خوالی اس دی حکومت دا دغ خصوصی خلقو تا ریلیف ورکڑی چه دی دوی مشکلات کم شی سنگا عام کسان خپلو کورونو کی گیر شیوی دی دیسرا پی ڈبیو ڈیز پرسنز وی ڈیسیبیلیٹی ہوں خپلو کورونو کی بند دیا زب گورنمنٹ تا یو خواست کما چې څنګه د احساس کفالت پروگرام په ذریعہ باندې د عام خلکو مدد کوي نو زما گورنمنٹ ته دا اپیل دی چې کم زمونږه اسپیشلی فیمیلز پرسنز وذ ډیسیبیلیټیز دی زمونږه کمی خويندې زمونږه کمی میندې دی نو غیم په کورونو کې بندي
ملک د لاکډاون لوجه کاروباری سرگرمی معطل دی نو بلخوا غریب اولس هم د مشکلات سره مخ دی او د دې مقصد د پاره حکومت احساس کفالت پروگرام شروع کړی دی د کوم د لاندې چی یو کورنۍ ته 2000 روپۍ ملاویږي جی کتن کو تاسو دا رپورٹ او قتل یقینا دوی کسان ته پکار دی چې د حکومت خاص پاملرنه وی او دوی تاسو نه سر اقدامات وشي دا رپورٹ تیار کړی زموږ سینیئر رپورٹر سلمان علی شاه هر کله وایم تاسو السلام علیکم څنګه یاست وعلیکم ګډ مارننګ او زه چې کوم دلته مارننګ شو کوم نو پاور از باندې باران شو تاسو خیال کړی اوسم باران دے لگ لگ نری نری تاسو ډیر پر قدم یې زکا نه بس دا موسم دا شخ کولی شي کنه چې سویم اورز دا مارچ کې بارانونو شو اپریل کې ایکسپیکټ کیږي چې بارانونو کیږي کنه نو خدای دا موسم بخي او روزم رااله نو بیا وړه رخي او لاک ډاون هم تر اوسه صحه د پوره چکم دی نو هغه لږ کم شو کنه نو حکومت لخوا نو خلک هم بهر تر ووتو او مونږ هم دواګو یو ټول دواګو چې د کورونا نه خلک خلاص شي او د بیماری زر تر زر او ان شاء الله رپورت حواله سره سوال واړی تاسو رپورت حواله سره ګور سپیشل پرسن چکم دي زمو خصوصي افراد کنه زمو د پاکستان آبادی 15% الموست ټیک شو دا یو ډیر غټه آبادی ده نو دی ډیر وخت نه سټرګل کوششونه شروع کړی دي سخل کا پکې داسې دي چې کوم خصوصي خلک دي غړي لکه دې کې یو رپورت کې او رور خبره کوي هغه یو ځان تر ارګنایزیشن جوړ کړي دي پته خور کې خبر پښتونخوا په ستا باندې غړي لګیا دي د خلکو لپاره کار کوي اس پی ڈی اے په نوم باندې کنه نو دغه سه مختلف نور ارګنایزیشنز دي هم خلک دي سول سوسایټي غړي روته دي خلکو لپاره کوششونه کوي چې دا خلک هم برابر شي هغه صرف یوازې دا د احساس کفالت پروګرام نه دی دوی په هر فورم باندې دا آواز پورته کوي چې څنګه زنانه خپل حقوق غواړي څنګه نور خلک خپل حقوق غواړي ترانسجنډر غواړي یا دغه رنګ نور خلک دي دغه سه دوی هم خپل حقوق دي د هر انسان خپل حقوق دي بنیادی حقوق هغه بنیادی حقوق هر چاته ورکول پکار دي دي لپاره انټرنیشنل ارګنایزیشنز نېشنل ارګنایزیشنز ټول خلک لګیا دي خلکو کې اوس اویرنس راځي کار کوي خو دا اوس 15% آبادی ده اوس ګورې په دې کې هر څوک هر چا فیملی چې کوم سپیشل پرسنز دي هغه مالدار نه دي هغه کې مختلف ایلیټ کلاس کې مشته دي غریبو خلکو کې مشته دي نور چې څومره عام موږ ګور په لارو کوڅو کې دیو خودل تدا کنسپټ چې کوم سپیشل پرسن خصوصي تنوین هغه به بار چرته خیر غواړي چې بالکل یو غلط کنسپټ ګوره بهر ملکونو کې دا سنیشت سټیفن هاک نمونگا اوریدل دی سمرا کټ سټرنس دا نو هغه هم سپیشل پرسن کنه هغه هم لا سو خو باندې غو خبرې نشو کولای ټول کمپیوټر هغه د دنیا ټول کنسپټ چینج کو جی بالکل ټیک شو نو دغه سی دلته کوم زمونږه لار چې کوم د خصوصي خلکو د هغه رنګي یا هغه رنګ پلیټ فارم ورته نه نشته دی نو هغه په وجه باندې دی دغه مسله دا ورته اوس احساس کفالت پروګرام دی یقینا چې خبر پروګرام دی غریبو خلکو ته نه فائدہ کیږي لګیا دی 2000 روپۍ یو کور نه ته ملاویږي غي د پاره ډیر شه کم سے کم چی سم نی چی سم دی یو میاش پین جی بالکل کپاس نه سره ته رول شي ول چې اکثر خلک چې دی دغه نارمالي هم 3000 یا 4000 وی نو دا یو ډیر خاص سٹیپ دی بالکل بالکل نو لکه 2000 روپۍ باندې آی ته پدی وخت یو ډیر لوی غنیمت نه ودی هم چې کم نی اوس 1,10,00,000 نه سیوا خلکو ته دغه پروګرام لاندې په پی سی ورکړي 120 ارب روپۍ چې کوم دی ورته پړم بي فیس کې مختص کړی شو کنه دغه سه باور کیږي او د احساس کفالت پروګرام چې کوم دی هم دغه بنظیر انکم سپورت پروګرام او بیاغي کې پی سي سیوا شوې چې کله 2009-10 کې دغه پروګرام شروع شو دی پیپلز پارټي چې کله حکومت او هغه د پسته بیا نواز شریف ګورنمنت هم دغه ساتلو ځکه چې دی کې ډېر غریب خلکو ته دغه فائدہ ملایويږي کې نن چا خلکو ته نه फायदा غشته لکه 219 گریډ افسرانو پکې دغه روتیو 13 ورځې پکې سب پولیس افسران پکې راوتی چې هغه پکې پیسې اغشتي هغه ډیسمس شو حکومت او خپل د ریاکشن واغشتو نو دا دا یو پوینت ته بلنار چې لګیا دي خلکو ته سم د 12000 روپۍ ملاویږي نو په دې حالاتو کې چې چرته کې لاک ډاون دی چرته کې مزدوري پر ډے هغه نشي کولای نو دلته هم دې ته پیسې ملاویږي اوس دغه خصوصي خلک څنګه چې دوی چې ډبلیو ایچ او دا پروف کړی دی چې اکراس د ورلد پوره دنیا کې ټول نه غریب خلک دي هغه وجه دا ده چې دوی کار نشي کولی دوی روزګار نشي کولی دوی هغه رنګ تعلیم نشي ترلاسه کولی تاسو ولګورئ په پیښه په خیبر پختونخوا کې څومره تعلیمي ادارې دي
چاغه د سپیشل پرسنز کوم دی د دې لپاره خصوصي جوړ کړی شوی دی هغه کچرته کې بهر زینو آل توته نور مشکلات او پرابلم جوړ تل کله زمون پر ډپارټمنټ کې چې کله په یونیورسيټي کې نو زمون نه پست جونیئر جو دوه راغلو دوه روريانو حماد یو رور نو هغه یو زل ماستر کړو بیا په دویم زل باندې ماستر کو بیا دغه کنه پر جرنالیزم ډپارټمنټ کې نو څه کسان شته دی چې لګیا دی خپل مدد آپ کے تحت یا فیملی له سایډ نه سپورټ کوي اوس هر څوک فیملی نشي سپورټ کولی عام معاشره کې کومګ ګورو نو نشي سپورټ کوي بل دغه خصوصي خلک چې وینو دی هغه خرچه بیا یو په دوه باندې وي ځکه چې هغه ته یو خو سپورټ پکار وي خامخا خو فرض کا یو تن په سترګو باندې هغه وی کنه نشلی دی هغه کتن نه کوي نو ظاهره خبره ده هغه ته په سپورټ پکاري کچرتا هغه باروزی یا کچرتا هغه بل چرته کریم چرته کارم خو یو کس تن سبق هم وای نو بیا هم کچرتا هغه پیپر ورک خو تن ور سر کی نه کنه اکثر مونږ نه سی هغه ته سپورټ ضرورت وی خو دانه چې هغه اس نشي کوله هغه ډیر څه کول شي هغه عام ډیر زیات هنر وي ډیر زیات وي پکې هغه عام تن ډیر څه کول شي د هغه کامن سنس د هغه مازغه چې کوم دي عام تن نسبتا تیز وي کنه نړیوال ریپورتس دا وي نو خبره ده چې دا خلک اوس دوی وړاندې چې مونږ هم سپورټ کې پدې وخت کې حالانکه چې احساس کفالت پروګرام دی دا اوپن دی دیکھیے مسکام اپلائی کولیشی دیکھیے سلمان اپلائی کولیشی اور دیکھیے وہ خصوصی تنم کولیشی خود ہی گواڑی چے اول خوگورا مستحق کسان چو دیا مستحق کسان چو کم دی کم ڈیسیبل دی دغا دی کم سوری ڈیسیبل ورڈز نیوز کم خصوصی افراد چو کم دی پرسن ویڈ ڈیسیبلیٹیز دی تا ہون دا پکار چو دا ورطا هغه کې پیسې ورته ورکړي نو ګورو چې پاکستان کې د شمیر څومره دی او کومه د خیبر پختونخوا خبرو کو نو څومره دی شمیر څه ګونه ټول نو لمبه جنگ خو دغه کې لګیا دی د 100 کال راشي دغه مختلف ان یو سي اډو اک نشته دی اډو قانون نشته دی نه اډو ریکارډ شته دی چې په پاکستان کې سعودي انټرنیشنل رپورټس یا یو ان چې کوم رپورټس دی هغه دا وایي چې 15% دی پاکستان پاپولیشن کنه یعنی په سلو کې 15 کسان دي نو دا ډیر زیات دی دوی دا یو لمبه سټرګل شروع کړي چې مونږ اول کاونټ کو کنه چې مونږ یو سونه اغه دې پسته به موږ ته پته لګي یا چې کوم نړیوال رپورټس دی یا پنجوز دی او اعداد شمارې جرنلی را جمع کړي دي نو اغه مطابق خو موږ دومره یو اغه باندې د بیسک رائټس کوم دی غم دی غواړي د ایون دم غواړي چې موږ ته په پروینشل اسمبلی کې او په نیشنل اسمبلی کې موږ ته غرا کی سیټ را کی بالکل حق ته دی ځکه اغه باندې د ریزنز پېښ کړي دا اغه وجه دا ده چې اوس ک ماینورټیز دي یا کده غرنګي سوی ورته زنانه دي زنانو ته خپل مخصوص نشستونه ملاوي ملاوي ماینورټیز ته ملاوي ملاوي دا په پاکستان دوی وی چې کلیم کوي چې 15% تا 15% کو مطلب زیات شو کنه لکو په سلو کې 15 کسان دي نو حساب ورپسې به وږي 22-23 کروڑ باندې د پاکستان ماشاءالله نو اوس څومره پکې دی جوړي د هی مې اوس جوړيږي ها دا وی ک مونږ زکه واړو خپل سیټ په نېشنل او په فدرل اسمبلی کې چې زمونږ حقوق خبره چرته کیږي په ایوانونو کې کیږي څوک نه څوک راوچته کې هیومن رائټس ډپارټمنټ چې کوم دی چرته راوچته کې خو که اوس هغه ریپرزنټیشنز ماینورټي خپل څنګه کوي هغه خو هیومن رائټس ډپارټمنټ نشي کولای کنه هغه خو هغه منسټری نشي کولای کنه دغه څه دی موي چې اول خو دې مونږ او شمیرلې شو چې مونږ څومره یو ښه دلته کې پاکستان کې دا ټرم هم نه دی ډیفاین چې ډیسیبل به څه ته وایي لکه شپیتو او یا کالو ته چې مشهور ورسی هغه بیا ګرځېدی نشي آیا هغه دی کنه دی اوس ټیک ټاک او سلمان بوډا شو او یا کالو ته ورسی دغه اوس په سیکل کې ضرور ګرځي یا په خپل ګرځي کنه الکترونیک سایکل دی ور سره یا موسکا خیر هغه شو وړي شو اتیا کالو ته ورسې ده چشمه چولی ګرځي ته نشي ته سپورټ غواړي نه دم ډیسیبل دی ډیسیبل ان سنس چې هغه کار نشي کوله په خپل غته سپورټ ضرورت وي صحیح ټیک ته خو اوس مونږ بل تن ګورو یو تن دغه په خپل مازوره دی هغه سره بایک شته دی هغه تا نه سپورټ نه غواړي هغه ګرځي هغه ډرایوینګ هم کوي هغه چې کوم دی نو نور د عام ژوند کارون عام چې کوم انسان کوي نو هغه کوي هغه کیمرامینی کوي هغه پروډکشن کې لګیا دی یا هغه چیرته رپورټنګ کې لګیا دی هغه کار کوي داسې شته مثالونه لکه دا وګورئ چې ډاکټرز دی په دې رپورټ کې دا په هسپتال کې دا ټیک ټاک ډیوټي کوي د پیرامیډیکس دا سوشل ورک هم کوي دا نور کارونه هم کوي لګیا دی زمونږ نه ډیر زیات اکټیو دی ٹھیک چھو نو اول خدا ٹھم نہ ڈیفائن چھ دا ٹھم سے شے دے
ڈسیبل یا خصوصی تن بکم تا ویل کیږي خصوصی تن بیا مختلف دی ڈیفینیشنز کړي دی وخت پوخ پانی راځي مخې ته خو پاکستان کې په دې حوالے سره کار دی بد قسمتۍ نه ډیر زیات کم کیږي او په کار دی چې اوشي مونږ هم ذمہواری جوړي سمون دی ورځو کې چې لاک ډاون دی مطلب د دې کسانو اکثر سپیشل سکولز وی یا د دې لوکیشنز وغیرہ وی آیا هغه بند شوی دی یا نه ګوره تاسو کوم څنګه ویل کنه په پیښور کې خیبر پختونخوا کې څومره داسې تعلیمي ادارې دي یو پہ خبر کہ نابینا دے پارے یو سکول جوڑ شوئے دے دا مونگ سر لند دے اگا دے اغین علاوہ تا سماتے و ادارہ و خیج آل دے کشتا دے گورا کوٹا چکل پا سلورن دسمبر بانے دا ورلڈ ڈیسیبل ڈے میں ناوی گی پا غورز باندے دیس روادی ہوشی پا غورز بانے خبری ہوشی چیارا دمرا کوٹا پکار دا دمرا سپورٹ پکار دے مونگ دا این پری دوی آوازی تیرا پیرم چکل پروگرام انو زلاڑم آئی ٹیم کے وزیر اطلاعات شوکت یوسف زی سے وہ اگر آلو آگا خبر ہو کہ چیئر دا وزیر موجود گورنمنٹ سے سکر دی دوی پا دغی کی سرکاری کوٹا کی 2% کوٹا وا آگا ورطا سلور پرسنٹ شوا پا آگے ٹیم کی سر خصوصی خلقو چکمو آگئی دا حکومت نے گلاؤ کا چھ حکومت 2% ہوا گا نہ ملاوی گی نو 4% بانے ہم نہ ملاوی گی دوی تا دے دے پارا سا قانون پکار دے دے پارا سا طریقہ کار پکار دے منگ تو پسنگ پتہ لگی چھ دا کسان کی گنے کی گی نو چھ کم ارگنیزیشنز دی لگیا دی پا پی خور کیا پا خیبر پختونخوا کی اگئی نور چھ کم انٹرنیشنل ارگنیزیشنز دی اگئی سر لگیا دی کار کی ای تو پتہ لگی گا نا چھ کم تن کی گی ای تا دیو یو تن پتہ دا ای تو بدام پتہ ہے چرتا کہ سمرا ڈسیبل دی چرتا کہ سمرا تعلیمی اداری دی چرتا کہ سمرا چرتا کہ نن سوا سمرا پرابلمز دی گورا دی سٹرگل لگیا و شروع کرو سخل کی دی کنو ام دا سخل کو پوجا بانے پا سوسائیٹی کی چینج رازی چے ایکسس دی ڈسیبل خلقو دا سپیشل پرسنز نشتا دی اوس گور خیبر پختونخوا سیول سیکریٹریٹ ته لاړ شئ دی لګیا او کوششونه کولو موجوده ګورنمنټ پہ عمل هم وکړو اوس هلته کې چې څومره بلډنګز دي هغه د خصوصي خلکو دپاره جوړیږي چې ایکسس شي دغسې ګورئ بی آر ټی بس ریپڈ ٹرانزٹ د پیښور کې چې کله به شروع کیږي خو پلیننګ پکې دا دی چې لکه خصوصي خلکو دپاره پکې سپیشل انډیکیټرز جوړ شوي دي نو هغې دپاره ایزیلی ایکسس کیږي دلته کې دغرنګ نور سمرا بلڈنگز دي کنه هغه لپاره دا قانون دی په ټول دنیا کې چې چرته بلڈنگ جوړې نو هغه با خصوصي خلکو لپاره ایکسس جوړې چې هغه ته ای راتلې شي صحیح کو څوک په خپل باندې مازور وي یا څوک په سیکل ویل چیئر کې راځي یا دغرنګ نور ذریعہ استعمال ای کنه هغه لپاره هم خدای سلاري سټیرز وغیرہ شي سټیرز وغیرہ ایمرجنسی لپاره په هاسپټلز کې په سکولونو کې په یونیورسيټي په یونیورسيټانو کې په هر ځای کې هغه لپاره دا ایکسس پکار دو په دې باندې عمل درآمد هم دوی کې چې د زنانه او شمیر چې دغه سومره دینو او هغه ته آیا څه د احساس پر کفالت پروګرام نه سم ملاو شوی دی یا ملاو کیږي نسبتا زمو په ملک کې زنانه د سړو نه سیوا دي ٹھیک شو خو د دې تاسو بیا هم چې بیا هم چې دې لاسه حساب نه شوی چې یعنی سونه دي یو جنرل اندازې مطابق چې سرویس شوی دی س نور څه داسې مختلف طریقې کار ورته خپل کړی شوی دی کنه نو هغه مطابق وګوره مونږ وی چې 15% ته خو اې کې دا او سپیسیفیکیشن نه دی شوی چې پدې کې سړی سومره دی پدې کې زنانه سومره دی یو عام یو خبره کیږي چې دومره پرسنټ دی خو یقینا چې او زنانه سیوا دي زنانه بم وی خاګورا بزتا سا دا یو خبره کوم انټرېستینګلی چې دغه مشران چې شي او یو اتیاو کال شي دوی بیا بالکل په کور پورې محدود شي اوس ګورنمنت دا کړی دي چې کومې زنانې دي هغه ته پته لګی چې دا سومره دي او کوم طریقه کار خیر دی 171 باندې مېسه جو کوي تاسو تبا اگر راشي چې ته لیجیبل یې کله لیجیبل نه اوس موستلی زیات تر دې مچې زمان د مطابق یا په خبر کې چې کوم ګورم 80-90% هغه خلکو ته ملایوي چې کوم مستحق دی ٹھیک شو یا د دې بنزین انکم سپورټ پروګرام د بارے کوم سروې شی و نو هغه کې زیام دي د هغه کمال دي ځکه چې هغه ګر ګر سروې و کور کور ته یو تل او چې هغه ویلو دل ته سوته نن دي دا څه کوي دا څه کوي چې هغه فامونه مام په خپل محله کې فل کړو کنه خلکو دا نو ما چې کوم محله کې چې زمون په کوم کلی کې نه هغه کې تقریبا الموست غریب خلک شامل وو نو دغه غریب خلکو لپاره اوس دا هغه کې ملاوی بل څنګه سره هغه پکې راځي کنه کمیانې په هر ځای کې راځي لکه کبه نظر انکم سپورټ پروګرام نو څومره خلکو هغه وروته گرفت دغه شو ائیډنټیفای شو کنه موجوده ګورنمنت ته کریډیټ چې هغه ائیډنټیفای کو دغه رنګي
اوس کدا پروگرام دې پدې کې تاسو وګورئ وخت وخت باندې نیوز کې تاسو اوري چې پرون بنیر کې سر پولیس ایکشن زغشته د ستنانه چکم دینو هغه گرفتار کړی دی هغه به دا 12000 روپۍ راځي نو زه خلکو ته فیسیلیټي ورکوم د زما په علاقې کې زنانه راځي نو زه هغه ته چکم دې پیسې ته نو هم 2000 روپۍ ته ورکوم نو 500 یا 1000 روپۍ ته یا 200-300 روپۍ ته والی مردان کې ګوره داسې تن گرفتار شو د غرنګ په سکبایری ضلع کې داسې تنان گرفتار شو نور مختلف ځایونو کې لګیا دي گرفتاری کې نو سنا سفلاز یا سنا صدقہ آپ سسٹم کے او موجودہ گور یا ٹول ٹول نہ سیوا غلطی زمون غخل کو پخپل ادا زمون غخل غلطی یعنی کو اس یوتن حکومت یو گورنمنٹ یو اغه شروع کو اس کے زم مستحق نہیں نزول والے زد بلتن حق احساس پکار دے کول دی کے کول پکار دے احساس پروگرام کے احساس پکار ایگزیکٹلی سلمان دا وچ اکثرا لکا ٹک شو تعلیم کوي باز دے کے زیادہ تر کسان چ دی سپیشل کسان تعلیم ہم کے دی فیملیز ہم خدی اغه سپورٹ کوي خو کمنگ تیر کال کنوکیشن خبر ہو کو نو یونا بنا الگ چو اغا گولڈ میڈلس ہم شو وغیرہ نه علاوه یو ینګ جینی چې هغه د خپل نه لکه ډیسیبل هغه هم خپل ماستر ډیگری کمپلیټ کړو کله چې موږ هغه سره خبرې کول نو هغه ویل چې ټیک شو موږ ته دومره اعزاز ملو شوې دلته خو فردر فیوچر کې موږ لپاره جاب وغیرہ چې دی کاروبار کې موږ ته بندش ډیر زیات وي اکثر نو ضروري کې موږ زو موږ هغه ابیلټی وی مطلب موږ قابل یو موږ کولای شو خو هم دې په وجه موږ ته مطلب هغه جاب نه ملاویږي چې هغه دا سوچ کوي چې خدا نابینا دی نو دې سره یو بل سپورټ کس هم پکار دی نو هغه په وجه چې موږ محروم یو ګورم دغه سټرګل چې کیږي نه کوشش کیږي بلډینګ بچوړې دو عمارتونه بچوړې دو هغه به خصوصي خلکو لپاره اکسیسیبل نو ای بورته نشوتلې اوس لګیا دې پاره باندې خلک سوچ کوي چې راو کې د سدا سه حادثه مخه تراله سدا سه دغه وشو نو اوس لګیا دې هغه عمارتونه چې کوم دي کم سے کم سرکاري عمارتونه هغه جوړیږي چې هغه د خلکو لپاره اکسس شي اوس ګوره کوټه مونږ خبره کوو چې 2% نه 4% شو نو که اوس 4% ته نه ملایوي کې 3% تقوبه ملایوي کنه د خصوصي خلکو ته په سرکاري توګه باندې چې کوم څه دي اوس ګوره جابس خو مر چاته نه ملایوي اوس سرکاري جاب هر چاته نه ملایويږي نه متا کتاب ست کې دې شي ملایو شي ماته ملاو نشي نو ما قسمت کې نیوي یا زما خواهش نیوي یا ز اپلای نه کوم یا ماته ملاو شي تاسو ته ملاو نشي اوس 15% د پاکستان پاپولیشن دی تی نو دیتا ټول ته جواب نشي ورکول کنه سرکاري ٹھیک تھا دا ٹول کاروبار ہم نے شکولے دا اس ڈیپینڈ کئی دا آغا کس انٹرسٹ باندھے یا دے آغا کا سکل بانے چ اغه سره سره صلاحیت ته صحیح اس کا اغه یو تن د پولیټیکل ساينس یو د جرنالیزم ته نو اغه بیا لګیا دی دلته کې راځي د غفیر طرف ته راځي اغه کار کول شي بخبل اغه پس سیستم باندې اغه ټایپینګ هم کول شي اغه خبر اور دیم شي اغه نه مختلف قسمه کارونه غستې شي دا یا چې کوم سمره سکلز دي ٹھیک شو دغه سي وایسو ور کول شي مونږ خپل ټم خبره کو کنه اوس کې چرته وتن د فزکس ته یا د چرته دی بل سره بانک وغیرہ کې هم مسلمان شکار کوي شي د ناستو کاری وغیرہ ګوره تاسو ته کومه مثال تر کو کنه دا سي تنن ما خپل لیدلې دي چې اغه یې سره سپورټ کو کوي لکه کونټي وي ته وایو مونږ اغه استعمال یا سوک سایکل استعمال یې سو او اغه مو ته تنه د محتاج اغه لګیا د خپل کار کوي اغه بهر ته خپل زی اغه نو کوي ته خپل زی اغه راځي ځان خپل کپڑے مستر کوي غډیر کارونه خپل کوي ٹھیک شو معمولی لیک سپورټ یې اغه هر چاته چرته نه چرته کیسه ضرورت پیخي خصوصي خلکو حوالے سره خبر کوم نو اغه هو وی ان کې شک نشته دي خو مثلا دا ده چې اوس تاسو د جاب خبر اوګه نو جاب کې به یقینا چې پرابلمز یو ورته خو اغه رنګ زه تاسو ته بیا ما چې دا ګوره د ایرالو دوی تعلیم واغشتو په یونیورسيټي کې او په کالج کې او کو سناسو هغه تر لاسه کو تعلیم تر لاسه کو جاب هم ورته ملاو شي دانه شي نه به ملاوي کې دې شي ملاو شي ورته کدی اپلای کوي دی غواړي او دې په کې انټرست وي او په کار کې تعلیمي داري نشته دي چې تعلیمي داري نشته دي نو دوی تعلیم کوم ځای کې تر لاسه کی نو اوس کې تن خصوصي تن وي او هغه تعلیم هم نه تر لاسه کړي نو هغه ته څنګه بیا سرکاری جاب ورکه یا ورته نور یقینا او پکار دے چې دا سه کسان چې هغه ډیر زیات سپورټ شي موږ ته پکار دے چې هغه ته پام وکړو خو یو بل خبر هم دی چې کله هم موږ دغه سپورټ کوو نو دا موږ سه احسان هغه باندې نه کوو دا دغه حق دی پکار دے چې هغه حق ورته ملو شي سلمان ډیر مننه ډیر خپل ریپورت تاسو تیار کړو کتونکو دمه طرف ته زو ماشي ټیو سره اوسه